محترم مسلمانان، نن یو بهترین او طاقتور او جنتی وظیفه راته ښایمه. د جمعې په ورځ صرف 1500 فیرې دا وظیفه وکړئ، د خپل مراد دپاره، د خپل حاجت دپاره، د خپل مشکل دپاره، د خپل د زړه ارمان پوره کېدو دپاره، نو الله جل شانه به انشاءالله پوره کوي. ځکه دا وظیفه هم جنتی ده محترم، او دا ورځ هم ډیره بهترین او د فضیلت والا ورځ ده. حدیث مبارکه کې ورته فضیلت حاصل ده دې ورځې ته. نو کوم انسان چې دا وظیفه وکړي د زړه په اخلاص او د زړه په یقین سره، الله جل شانه د دې انسان د دې ورځ کې الله جل شانه حاجت پوره کوي، بلکې دې ورځ نه هم زر پوره کوي چې الله تعالی یې وغواړي. نو لہذا دا وظیفه تاسو انشاءالله وکړئ. الله تعالی مو د زړه ارمانونه، د زړه حاجات او د زړه تمام مشکلات انشاءالله ووري، او الله تعالی اوریدونکی هم ذات دی. الله جل شانه مشکل کشه او حاجت روا ذات دی. نو انشاءالله ستاسو حاجت په الله تعالی پوره کی او د زړه ارمان الله جل شانه پوره کی. نو لہذا دا وظیفه تاسو فریق نه ږدئ. نن د جمعې ورځ ده او خامخا یې در سره انشاءالله العزیز وکړئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډیرو معزز او محترم او قابل قدر مسلمانانو ورونو خویندو، تاسو به روغ جوړ یا د صحت په جامو کې به یې انشاءالله. الله تعالی مو دغه رنګې خوشحاله و باد تر و تازه کامیاب لره. الله تعالی مو د تمام ورځې حاجتونه او تمام مشکلات الله تعالی په خپلو رحمت سره او په خپل محبت سره پوره که. محترمو، نن د جمعې هغه زبرګه ورځ ده چې حدیث مبارکه کې ورته فضیلت حاصل دی. نو کوم انسان چې دا جنتی وظیفه په دې ورځ باندې وکړي، د جمعې په دې زبرګه ورځ باندې، نو محترمو د هغه انسان الله جل شانه حاجات پوره کوي، د هغه انسان الله جل شانه کافي کیږي. ګوره، یو خو ورځ ډیره بهترینه ده، یو داسې جنتی او حاجت روا عمل له انشاءالله صرف 1500 فیرې چې ستاسو به ورسره الله جل شانه حاجت پوره کړي. نو دا وظیفه را سره راځئ واورئ، انشاءالله اسانه ده او عمل کې راوله انشاءالله الله تعالی به مو حاجتونه پوره کړي. ګوره، طریقه کار دا د محترم مسلمانانو، جمعې ورځ کې خو 3 وختونه داسې دي چې که هلته ته وظیفه وکړي او که ونه کړي، الله تعالی د انسان حاجات پوره کوي، الله تعالی دعاګانې قبلوي. صحیح شوه؟ دا وختونه به تاسو ته انشاءالله یاد ومي، که نه نو زه راته مختصرا ذکر کومه. یو خو محترم مسلمانانو، د جمعې د مازدیګر نه واله تر د ماښام د وخت او اذانونو پورې دا وخت ډېر قیمتي دی د الله تعالی په دربار کې، او دا وخت ډېر قبول کړی شوی وخت دی. دې وخت کې الله تعالی حاجتونه دعاګانې قبلوي. یو خو دا وخت شو. دویم وخت محترم مسلمانانو، هغه چې کله اذان وشي، د اذان نه واله تر د جمعې د مونځ ختمېدو پورې دا ډېر زیات بهترین او طاقتور ټیم دی. دې وخت کې الله جل شانه هر حاجت او هر دعا الله جل شانه قبلوي. صحیح شو؟ دریم وخت چې دی محترم مسلمانانو، هغه دا دی چې کله امام خطبې ته وخیږي او د دواړو خطبو په منځ کې هغه لږ شان ساعت وي، دغه وخت کې الله تعالی دعاګانې قبلوي. لہذا دا وختونه تاسو هیر نه کوئ، دا وختونه یاد کوئ، او دې وختونو کې هر جمعه ځان له دعا غواړئ او بیا دا وظیفه پکې هم کولی شئ. ګوره محترم مسلمانانو، که د انسان کله وظایف کوي او وظایف یې نه قبلیږي، نو یا خو دې حاجت کې لږ ټیم لګي. دا خبره ذهن کې کېدوئ، حاجت کې لږ ټیم لګي. یعنې تا نن وظیفه وکړله، پوره نه شوه، نو کیدای شي دې ستا د حاجت لګېدو کې الله تعالی لږ ټیم ولګوي. صحیح شوه؟ که دغه مو نه شو، نو الله تعالی تا ته د دې په بدل کې بل نعمت درکوي. که دا مو نه شو، تا ته خو ګوره موږ ته ډېر نعمتونه میلاویږي، موږ ته پته نه لګي. صحیح شوه؟ که دا مو نه شو، د دې وظیفې په بدل کې الله تعالی موږ نه یو مصیبت لرې کوي. اکثر مصیبتونه دغه شي که نه، موږ اکسیډنټ نه بچ شو یا بیماري ښه شي یا نور، موږ وایو شکر دی الله تعالی چې دې مصیبت نه د خلاص کم. نو دا دغې وظیفو له دغې دعاګانو برکت دی. صحیح شوه؟ او که په دې کې هم ونه شي، نو محترمو الله تعالی دا وظیفه او دا دعاګانې بیا یو داسې ورځ له ساتي چې هغې ته د میزان تله وي، چې د میزان په تله کې الله تعالی بیا ستا د دعاګانې او ستا د حاجتونه محترمو او د وظیفې هغه دربار کې قبلوي. نو تاسو نه امیدي مه کوئ ښه. خو چېرې دې کې پوره نه شي، نو محترمو ولې خفه کېږو ما او تاسو؟ ولې ټینشن کوو؟ د لږې زندګۍ پریشانو موږ دومره تنګ کړي یي چې روزانه وظیفې کوو، روزانه تهجد کوو او حاجت هم نه پوره کېږي د لږې زندګۍ دپاره. نو هغه ډېره زندګي به ولې زموږ ښایسته
ښایسته کېږي نو هغې دپاره یې ولې نه کوو. لهذا نا امیدي مه کوئ، انشاءالله هغه غټې زندګۍ دپاره هم ځان له توخه لیږل پکار وي. هغه غټه زندګي نه هېرو ښه، کوم چې د آخرت زندګي ده. نو انشاءالله العزیز هغه هم په سر را روانه ده او مونږ مسلمانان ډېر په غفلت کې چې هغه ورځ نه ګوره هر انسان په غفلت کې پروت دی. هر انسان وایي نن به هغه زما ګوره انسان چې څومره بوډا کېږي دوه خواهشات یې سوا کېږي، یو د عمر یو د مال. لهذا الله تعالی نه به د عافیت سوال کوو چې الله موږ ته د دنیا او د آخرت خوشحالۍ راکړي او د دنیا او د آخرت خیرونه راکړي او د دنیا او آخرت مصیبتونو تکلیفونه ټول مسلمانانو ساتي. وظیفه دا د محترم مسلمان ډېر خلک وایي ته وظیفې دې ښکلې دي خو ډېرې اوږدې، نو څه وکړم؟ تاسو ته څه پکې زه ووایم چې دا فضیلتونه درته نه بیانوم چې دا خبرې درته نه کوم نو موږ پرې عمل کوو؟ نن هر سړی پوه دی چې دا د ګناه دا د ثواب دی نیک کوو. باوجود د دې نه چې ښه عقل راکې شته، ښه شعور راکې شته دی، بیا هم موږ هغه په نیکو خبرو او په نیکانو پسې خبرې کوو. دغه رنګې نیکې خبرې را باندې بوج سازي. ګوره دا د ایمان اقل او بیکاره درجه ده چې موږ په دیني خبرو باندې بوج را باندې راځي. ښه زما په دې خبرو خفه کېږئ، ما ته ډېر ګران یئ او کوم انسان چې څومره چاته ګران وي نو هغه تاسو ته هغې خبرې کوي. تاسو ما ته ډېر ګران یې نو زما په دې خبرې دا په ځان بوج مه ګڼئ بلکې عمل په نیت یې وړو چې انشاءالله دا عمل به زه کوم په دې خبرو. اوس وظیفې سټ ته راځو. محترم وظیفه د لا حول ولا قوة وظیفه ده. تاسو ډېرې پیرې به کړې وي خو تاسو ته زه یوه بهترینه طریقه ښیم انشاءالله دا پرېږ نږدئ بس هر حاجت چې تاسو وي که نه هغې دپاره تاسو شروع کوئ پرېږدوئ بیا نه. صحیح شوه که نه؟ ګوره 500 پیرې به لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. دا 500 پیرې دا جنت نه خزانو نبی پاک سلام ته دا میلاو شوې ده. او علما فرمایي چې په دې کې الله تعالی کم طاقت ږدلی که نه. ګوره دې معنی څه ده؟ دې معنی دا ده چې الله تعالی یو د نیکۍ کار څوک کوي د الله تعالی په توفیق سره کوي او د بدۍ نه بچ کېږي د الله تعالی په توفیق سره، یعنې د الله تعالی په طاقت کې هر څه پراته دي. صحیح شو؟ دا د الله تعالی طاقت وظیفه ده. نو داسې کار به وکړئ چې ګوره دا وظیفه به تاسو په اوداسه کې کوئ، بغیر اودس نه به یې قطعا نه کوئ. ښه یو خبره دا شوه. دویمه دا چې دې وظیفې نه مخکې 100 پیرې درود شریف وي، وروسته به ترې وي کم درود شریف وي چې کم دله درځي او که چاته درود ابراهیمي کوم چې موږ مونځ کې وایو که هغه هم وي نو ډېره زیاته بهترینه وي. صحیح شوه؟ 2 خبرې. درېیمه خبره دا چې دې وظیفه کې به قطعا نه دنیایي خبرې کوئ نه اخروي، بس توجه سره به دا وظیفه کوئ، دهان سره. ها بس دې کې به دا 3 خبرې بې اودسه بیا نه کوئ، خبرې به پکې چا څه نه کوئ، مخکې وروسته به 100 پیرې درود شریف وایئ او منځ کې به دا وظیفه 100 پیرې کوئ او چې هر وخت یې کوئ. خو داسې وخت کې وکئ محترمو چې تاسو څه پکې خبرې څوک ونه کړی شي، یعنې داسې اکسویې سره یوازې والي سره یې وکړئ. صحیح شوه؟ بله خبره دا د محترمو دا به تاسو مسلسل نن ورځ نه شروع کوئ، نن ورځ او د 140 ورځو پورې به دا وظیفه تاسو پابندۍ سره کوئ. ښه 140 ورځو پورې موږ دوایان هم خورو، 140 ورځو پورې موږ ستن هم ځان ته وخورو، ډاکټر چې راته وایي چې بیماري نه ختمېږي. نو د دنیا هره دغه موږ منډه ترلو خو لیکن موږ وایو چې به زموږ د حاجت په 1 ورځ کې پوره شي. الله تعالی کن فیکون ذات ته په 1 سکند کې هم قبلولی شي. خو د انسانه پورې خبره ده چې انسان څومره تقوادار دی، تقوا کې هر څه پراته دي. چې انسان څومره تقواداري دی د دعاګانې هم نه غواړي، دی د وظیفې هم نه کوي، دی د هېڅ نه کوي، ته به الله تعالی غوڼ حاجات پوره کوي. خو تقوا موږ کې کم ده، موږ ګناهونو د پاسه ګناهونه کوو، د الله تعالی خفګانونو د پاسه الله تعالی نور خفه کوو، د الله تعالی دشمنۍ باندې نورې دشمنیانې کوو. نو لهذا تقوا خو موږ کې شته دی نو نه پېژنو. صحیح شوه؟ الله تعالی دې موږ ته عمل نصیب کړه په دې خبرو. خو 500 پیرې لا حول ولا قوة تر 140 ورځو پورې به یې کوئ انشاءالله. پرېږدی به یې نه، 140 ورځو کې به یې دننه الله تعالی حاجت پوره کوي او خیر 2-3 اوښ کې دا توی کوئ الله تعالی ته چې الله دا 2-3 اوښ کې مې توی کړې، الله تعالی زما دا حاجت پوره کړي او څه ناڅه صدقه مو سره